زما د زنې د منځ کې پروت او طبیعت یې ډېر زیات تکلیف و کله به سر لاندې کو او کله به سر مبارک برکو او د یو سرمن یو لوټګی و هغه د اوبو وه هغې کې به یې لاس مبارک کېښود په ځان به یې راښکو ان للموت سکرات مې د الله رسوله بیماري سخته ده یا وایي شي دې وجې نه سخته ده چې ثواب ډبل دی اجر زیات دی او چې سبا نورو خلکو لم تسلی شي مرګ نه مخکې بیماري بس تبه وه وجود خوټ کېده داسې بهر کې ما سینې ته ډډه والې وه او دې کې زما رور راغی عبدالرحمن بیده سواک لاس کې ورسره مسواک و نو رسول الله مبارک داسې په شوق ورته وکتل زه پوه شوم مې الله رسوله مسواک دم زړه کېږي وی سر مبارک یې وړکو چې و نو ما هغه مسواک د هغه نه راواغېست نو لږ کلک و مې الله رسوله نرم یې کړم وی فرمایل چې او نو ما خپله خوله کې پې غاښونه کېښودل او پوس مې کړ رسول الله مبارک له مې ورکړ وی داسې مسواک یې ومږه ښکلې چې دومره ښایسته مسواک یې چې د نو مږلې بیا یې ماله راکړه نو عایشه بیبي وایي وی زر ما ومږه چې د رسول الله مبارک د خولې مبارکې لاړې ورپورې دي وی زه هغه بختوره ښځه یم چې اخر وخت کې زموږ د رسول الله مبارک لاړې خدای یو ځای کړي دې دوران کې سیوطي لیکلي په خصائص کبرا کې جبریل علیه السلام اجازت وغوښته دا هغه لیکلي عایشه جبریل راغی جبریل علیه السلام ورته وایي ما سره یو فرشته راغلې ده چې هغه اسمان نه په ړومبي ځل راغلې ده دې نه مخکې هغه اسمان نه نه ده راغلې اجازت غواړي وایي داخل دې شي هم داخل شو فرشته ورته وایي چې زه خو راغلی یم الله تعالی اختیار درکړی دی د دنیا ژوند دې خوښ دی که الله له ځئ دنیا دې خوښه ده که الله ملاقات دې خوښ دی اوس پیغمبر له دا یو قانون دی چې الله پیغمبر له د مرګ وخت اختیار ورکوي دا د هغې یو عزت دی نور پیغمبر ته چې وایي خدای له ځئ که دنیا پیغمبر په دنیا بیا څه کوي نو رسول الله مبارک حضرت جبریل ته داسې نیغ وکتل د مشورې په توګه ملګری دی که هسې ورته یې وکتل نو جبریل علیه السلام ورته وایي چې اختیار خو تاله الله درکړو ان الله یتشوق الی لقائک خدای پاک ستا ملاقات ته ډېر شوق کې دی نو اوس خو هغه د خپله رسول الله مبارک فرمایل اللهم الرفیق الاعلی الله ته زما لوی ملګری وی زه پوه شم چې اختیار میلاو شو مونږ یې وخت نه کړو او الله یې خوښ کړو او فرشتې دوی امضي لامرکا کار دې چالو کا عایشه بیبي فرمایي نور پوه نه شم دا نیم آیات یې ولوستل اشهد ان لا اله الا الله ان للموت سکرات دا ګوته مبارکه اسمان ته اوچته اللهم رفيق الاعلى اللهم على الذين انعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا اذا ګوته مبارکه اوچته کړه یو خوشبو به محسوسه نور پوه نه شو لاس مبارک یې ښکته روح لاړ صحابو ته چې پته ولګېد بس صحابو باندې هیبت شو حضرت علي بېهوشه شو او بېهوشه دی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاڑا شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ او دانگا او تورے واغشتو جماعت کی ادرے
وی منافقان وی چې رسول الله مبارک وفات شوی دی هغه وفات نه دی د الله ملاقات ته تللی دی لکه څنګه چې موسی علیه السلام کوهي طور ته د الله ملاقات ته تللی او راځي به کم منافقین چې وایي چې د رسول الله مبارک وفات دی زما په دې توره به دې سر وایي که چا نه مې واورېدل چې رسول الله مبارک وفات دی زه پوه شه زما توره پوه شه یا غږ نه کوه هلته جاړي خلک هلته جاړي هلته جاړي د ابوبکر صدیق پسې اطلاع لاړه راغی چې راغی نیغ په رسول الله مبارک کوټې ته ننوت یو صادر پہ حضرت جبریل اچولے ہو صادر اوچت کا اوچت ایک رسول اللہ مبارک بزور پریوت قل ایک وا صفیہ وا خلیلہ تبت حیا و میت اے زمان خوگا مرگری اے زمان کلی دوست پا جن سخ کلی و پا مرگ سخشتے موہ نبوتو کا دغنو پا تندی مانے خکل کا او بار روت دا گل رضوہ تقریبا 10 بجے ٹیمو بار چروتنو عمر ته وی کین هغه نه کیناسته ده هلته محراب کې ودرېد اعلان یې وکړ من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات څوک د پیغمبر علیه السلام عبادت کوي هغه وفات شوی دی ومن كان يعبد الله فإنه إن الله حي لا يموت څوک د خدای عبادت کوي نو خدای ژوندی دی نه مري او دا آیات وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين یا نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے اگر مخکم دیر رسولان تلی دے دے بامری کدی وفات شو تاسو بپپوند واپس دے کفر تا بس خلق پویشو صحابو ہدایت خو مخکن نازلو منگ ممانزہ کے لستو خو یرشبے مو بس دولو خلق ہدایت بخلے لگیا دے وئی زمانو لوی صدمہ وا لگانا والا نا حضرت انس وئی پکم عورت چی رسول اللہ مبارک مدینے تراغی ہر شیر و خانہ پکم عورت چی رسول اللہ مبارک دنیا نا لاڑ پیدا منگ لاسونا لاغر قبر پا خورو کے لیت بیتو چی ارست تیارو بیا غرانا نوا کم رانا چی منگ بلیتا دغه روزم تیرا شو ځکه جنازه به دوه دریو کسانو کوله چاوی مدینه مقبره ته قبرستان ته وړو چاوی شام ته وړو حضرت ابوبکر صدیق په ما د رسول الله مبارک نوریدلی چې کوم ځای خدای پیغمبر نسو استدغه ځای ولا خدای خوښ کړي هم دلته دفن کو نو هغه ځای نه بستر مبارکه خوا کړل دی ولا قبر وکړ او د چهارشنبه شپې ته دفن شو ځکه دوه درې کسه متلل او جنازه به کول آخري جنازه حضرت ابوبکر صدیق کړی غسل ولا حضرت عباس ور کړی دی تریو دا غزوه د قسم او فضل ابن عباس اسامه ابن زید دا وسره انصارو کې یو کس وسره دی ولا غسل ور کړی غسل چې ورکاو وی جامع ته لري کو غسل ورکو کسره د جامو ورکو یو غیبی आवाज د کوټه د ګټ نراغي چې رسول الله مبارک سره د جامو سره لمبه وی جامع بدل ورکوي بیا چې کله دفن شو چهارشنبه پشپا
حضرت انس وی مونږ سره خورې واړولې بار روانو چاریاد را سره وې حضرت فاطمه ولاړه وه مونږ لار کې ولاړه وه ما ته ویل څه خوند دې درکړه ډېره مړونه خوشحاله شو چې د خدای په رسول هم خاورې واړولې مونږ غږ نه کوو زما وروڼو مونږ له دا لوی درس دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته الله راولېږه دنیا پہ روخانه شو اوسه پورې دا زموږ ایمان او اسلام د هغې د برکته دی دا دین د هغې د برکته دی الله پہ ډېره لویه ګمراهي ختمه کړه لویه تیاره پہ رب العالمین ختمه کړه او بیا چې کله د هغې د دنیا نه ضرورت ختم شو الله ځان ته وبللی 63 کالو په عمر کې